گرانو مینوالو السلام علیکم سلمان تبسم تاسو په خدمت کې راغلی ما دی لټون چینل ته بختیار خټک سیب دیلا او ثوابه سره تعلق لرم کالو خان کلی ری او خدای بخله کې پېښابا چا زما مرګره او استاد مې داغه په انداز ډیر مینه مو دا پن داغه نه روستو لکه بس داغه کو انجوی کو مهرباني سلری پرواد تورستر نظر وگرا دقیق دے در توایا میو سو حلنا توبا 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 د زمانی حلوا پا زمان اکڑے نظر وگرا دقیق دے در توایا میو سو حلنا توبا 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 پروتو پسر آواز او کوچی پا ما باندی پردی کر زنا توبا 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 دا زمانی حلما پا زمان اکڑے نظر اگرا تکی دے در توایا میو سو حلنا توبا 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 سبق زو تبي بخيال تدي ورغلم ما بي سبق زو تبي بخيال تدي ورغلم كتاب مخي تهو نظري هو بكتاب چغوغ مكي خود ياد والبيشين في خالنا توبا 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 او دا زماني هلما بزمان اكڑي نظر وقرا تكيك دي در توايا ملو سو هلنا توبا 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 او ما يوجرا كي وكلي ودي نسبات خبري
حقيقت خبري يوم شرطة ويل دي حقيقت خبري دير حيران اكرما دهيران دي عمل قرو اي جان زيبا دي للكا دل بريب شيرنا توبة توبة وطوبة توبة او ده زماني هلما بزمان اكره نظر وقرا تكيك ده در دوايا ما يوشو هلنا توبة توبة وطوبة توبة او ده زماني هلما بزمان اكره نظر وقرا تكيك ده در دوايا ما يوشو هلنا توبة توبة.